أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار صدق الله مولانا العظيم. سورة الزمر دغه سورت د ترتیب مصحفی په اعتبار سره 39 نمبر سورت تا او نزولی په اعتبار سره 59 نمبر سورت تا. زمر د دغه سورت نوما مکرر شوی زمر آخر کې ټکه فکر درومي وسیق الذين كفروا الى جهنم زمرا. زمر ویشي گروه تا ډالې تا نو قیامت کې چې کله حساب او کتاب وشي د څومره کفار چې دي که یهود دي که نصارا دي که مشرکین دي که مجوس دي که دهریا دي څه هم دي نو د دغه به خپل ډالې جوړه کړې شوي او فرشتې به داسې لاشته او بچک په سر خوستي لکه دا زناور چې سړی شړی او سټ تنه لاشته وي ته نیولې وایي نو داسې به دا جهنم ته روان کړي ډالې او د جنتیونو به الله جل جلاله خپل ډالې جوړه کړي دې پر خپل دروازې دي. مخکې مو هم د هغې تذکره کړې وه چې هغه په خوښۍ جنت ته روان وي او دغه کومې ډلې دي د کفارو د مشرکینو د یهودو او د نصاراو نو دا به په زور باندې داسې ورده کوله بشي او جهنم ته به بیایي. د دغه آخر صورت کې تذکره درومي. ابتدا کې الله جل جلاله د قرآن عظمت بیانوي چې دغه قرآن دا د دغه پیغمبر د زونه خبرې نه دي. ټیک تو پیغمبر رښتونه پیغمبر دا صادق او امین دا ډېر شریف انسان دا خو د خبرې چې کومې د تکایي چې د قرآن ماته ورکوي چې دا د الله کتاب دا د الله کتاب دا د دغه د زونه خبرې نه دي چې د زونه نه تکایي او الله جل جلاله چې بیا سپکه ذکر کړي نو انزلنا الیک الکتاب بالحق په حق سره منزل کړه کوم بیان کوم گفتگو کوم خبره کوم واقعات دو دا بالکل رښتونی دو صادق دو کده امازی خبر در کوي چې څه تیر شوی دی د قرآن د نازل دلو نه مخکې او دا یې د بیانې ذره برابر په کې شک او شبهه نه او درنګي دغه د قرآن د نزول نه بعد چې کوم حالات اردرومي کیا په دنیا کې اردرومي او کیا دغه دنیا نه بعد اردرومي چې د آخرت احوال دي د جنت دي د جهنم دي د حساب او کتاب دي دام ټول حق او صادق دي په دې کې ذره برابر شک او شبهه نشته. دا پیغام د اسدر کوي فاعبد الله دغه الله جل جلاله چې د کتاب تر نزل کړه د خپل احکامات چې په کې ذکر کړی دي د تو د زندګۍ د تیرولو طریقې ته په کې ذکر کړی دي. دانا فحسبتم انما خلقناکم عبثا دا ګمان کو انسانونو چې تاسو می بے فائدہ پیدا کړی وي بے مقصد می پیدا کړی وي
خپل مرضی دې پر مې پیدا کړی وانکم الینا لا ترجعون او د اتوس بیا مشترف ته وپسی نشته ده داسې کله نه دو ان الینا ایابهم مشترف ته مو الله پاک فرمایي چې وپسی دو ثم ان علینا حسابهم په موږ باندې مو حساب ده د ټکی ټکی به حساب کوو ثم لتسألن یومئذ عن النعیم چې څومره نعمتونه مې در کړیو دغه به هم د تاسو نه پوښتنه کولای شي چې امو نعمتونه در باندې کړیو د دې پر مې در کړیو په دې کې چې تاسو خپل منمنی وکوي ځونه نه بدمشون جوړ کوي متبرون جوړ کوي کدا چې د مو بندګي وکوي د مو شکر گزار بندگون جوړ شوی وقلیل من عبادی الشکور بندگون کې الله فرمایي شکر گزاري ډېر کم دي او دا ویلې غفلت ته غفلت د آخرت نه انسان چې کله غافل شي او د کوم خپل حالات او چې کوم سویني که سیدا مقصود به ذات وګرځي بیا الله وی نه شي خو الله یې رول ندی پچار دنیا پتی کیږي د خپل عمل مطابق بدلادو نو دا قرآن مشتا دغه بیان کوي الله فرمایي تنزيل الكتاب من الله عزيز الحكيم نازل ول کتاب دی من الله دی الله جل جلاله نه دی جانب دی الله پاک نه العزیز چې غالب ذات تا الحکیم دی حکمت ولا ذات تا په اواکبو نتائج دی امور باندې دی الله پاک نظر وی علم چې دغه شیبو نتیجه سر وځي مشتپته نه ان انزلنا الیک الكتاب بشک سره موږ نازل کړه تو طرف ته پیغمبر الکتاب دا کتاب بالحق په حق سره فعبد الله پس بندگیو کده الله جل جلاله بندگی معنا د الله خبره اومنوي مخلص له الدين په داسې حال کې چې خالص کون کوي د عدد پر د الله جل جلاله د پر الدين د دین یعنی سمانا دغه دین چې کوم دا نو خالص دغه دین معنی ادخلوا فی السلم کافه اسلام کې مکمل داخل شوي دا معنا نه چې اكوم د مو ذهن کوم ځکه دین منی بیا په هغه ځکه خو مې عمل ور باندې وی خو چې د خپل ذهن مې نه منی یاد مو مقصد وینه نه پوره کیږي د يهودو تباہ برباد په دغه باندې چې تورات په چې په کوم ځکه په دوی غرض او نه پوره کېده دا به هغه خلکو ته هم شي او به ظاهرو چې کوم ځکه به خپل غرض وینه نه پوره کېده اوبه به پټ کړه اوبه به نشه نو مخلص له الدين چې خالص کون کوي دغه الله پاک دې پر د خپل دین او دین دی الله پاک صدا مستقیم دین کړه ان الدين عند الله الاسلام معتبر دین دی الله پاک په نسبت اسلام دا ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه د اسلام نه ما سوا کوم دین چې څوک اختیار کی دا به هرگز ونه نشي قبول ولای دین اسلام دا د ایموش اول دین د چې کوم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مشترک کړه دا الا لله الدين الخالص خبردار دی پر دی الله پاک دین خالص تا والذین اتخذوا من دون اولیاء خلق چې دوی نیولې دي جوړ کړی دي من دونی ما سوا د الله پاک نه اولیاء دوستون متصرفون دا مشرکین شو الله پاکی منو دا نه چلای مننه دې وجنه دې خانه کعبه دی بیت الله څومره خدمتونه کول د ابو جهل په کوشش داو چې سرکشه کافر وو چې بیت الله بل څومره خدمت کوي چې زه په هغه نه پاغه کې مخ کې او درنګي د نبی علی السلام ته چې یا نبوت ملاو نه و ټول په دې منډر جمع شول سره چې دا بیت الله ډېر زوړ شو دا دیوالونه کمزوري شوی دي لہذا چې دا موږ اړان کو او نوې جوړ کو نو دې پورا بیا ګوره دمره پوي هم دي زره سره پیدل هم چې لہذا دا دې الله په کور دا په دې کې به حرام مال پکې نه لګو یا دې چانه دې نیولې دي یا دې شروبي ګټل دي په بل غلطه طریقه باندې دې جمع کړې دي داسې پیسې په دې کې نه لګو چې خالص د صفات تجارت وی بل سي کسب دې روخ کړی دا پیسې مو سره جمع کو
به چې کله هغه پیسې سره جمع کړلې نو ایسو به چې ته ولګاو په هغه باندې بیت الله چې کوم دوی جوړونو پورا نه جوړېدل بیا دا ختم حصہ چې دا اوس د سیاره تلوغه نه حساب سره پوتې د میزاب رحمت چاترای پکې لګېدلې دا حصہ پرېږ دوله نو دا خانقاه د دسه دا کدا حصہ دی زره سوا نو دا حصہ پوتې شوله نه نه پوتې او دا او ویل د ابراهیم علی السلام کعبه دا مکمله د ختم پکې گاډ وو چې مشته مکمل او شی او بیا د پیسې رو جمع شي بیا بودا بیا پکې داخل کو اوس چون کې بندوبست نشته دا لہذا دایر باندې جوړ کوی ور باندې وای رسو خو د هغه سره دوی لات منات عزا نور کوم خدایونو څوک د ابراهیم علیه السلام مجسمه خپل ځای مطابق جوړ کړی او څوک د اسماعیل علیه السلام مطابق څوک بل د بزرګ د صدا دای د دې پر سره منل چې الله ډېر لوی ذات دا ډېر بلند ذات دا او عام مشاهدات چې یو لوی افسر وي مشتو سره ډایرک هغه ته رسیدای شو نشو رسیدای خو چې دا وا واستاور وجنګو یا مکلیول څوک د افسر وي هغه ته وایي چې یاره ته چې لسته فرش وي ته وکي تو چون کې جان پہچان شتاوي سره درنګ د کمرې ته چې خیر ډایرک فوټوک نشي سوکره خو پړای به لګای نو د دوی تصور او سوچ داو چې بیا دا کوم د موږ د بوتونه دي خدایون مو دي دا چون کې نیک نیک خلق نو دا موږ وو الله پاک ته سفارش کوي په چار کې لہذا دا چې بروم سورې ته وکی دنه موږ ټول دې بروم دا به بروم سورې ته وکی ډایرک پر ورې دا او حتی چې شفاعت قهري چې دغه قران نفي کوي چې دا نشته نو شفاعت قهري دا معنا چې کده هغه الله بیا خوشوي او که خوشوي چې دایمي یوري بخشي کنه کو ابو محمد بخشي الله پاک دې دغه نفي کوي چې دا خدایون مو نشته دا